انتخاب دا افغانانو پر قانوني اساس دي ډاکټر اشرف غني دي فکران افغانستان کی خدمتگار شاهان دي ډاکټر اشرف غني دي نظام د جمهوریت بابا اشرف غنی دی راوړی ملت د نظام د جمهوریت ډاکټر اشرف غنی دی فکران افغانستان کی خدمتگار جهان دی بابا اشرف غنی دی بابا اشرف غنی دی امیر خان ولنګری د نوټو په ځای کړی دی خروج ځوانانو فرمایشي از محمد علی او ګلاو د منګورو فرمایشي آواز رسو فګران افغانستان کی خدمتگار جهان دی ډاکټر اشرف غنی دی انتخاب د افغانانو په قانوني اساس دی بابا اشرف غنی دی ډاکټر اشرف غنی دی فکران افغانستان کی خدمتگار جهان دی بابا اشرف غنی دی انتخاب د افغانانو پر قانوني اساس دی ډاکټر اشرف غنی دی فکران افغانستان کی فکران افغانستان کی خدمتگار جهان دی بابا اشرف غنی دی بابا اشرف غنی دی
أساسي دي دا تبشرف ونبي